دا د امریکایانو هغه سپی ده چې په سنګره کې عملیات کوو د کوم عملیات فتح او نصرت ورکوو. دغه سپی د دې ډګروال ده او دغه ډګروال دې نه فاتح شوی ده. دغه اسلحه هم د دې نه په غنیمت کې پته څلور ملګري پکې زمونږ زخمیان شوي دي او دوی ډېر درانده بمبارونه وکړه. الحمدلله مجاهدینو ته په هېڅ تلفات نه ده اوښتی او دغه کوم مالونه چې دي دغه غنیمت کې پاتې شوي ده ډګروال ده او دغه کلشنکوف یو ده همدغه ده او بل هغه کلشنکوف ده چې دا بم تېنه خراب کړی ده په نامه باندې ده. دغه کوم چې تیارې سره ټچ ده دغه هغه وسایل دي تیارې سره ټچ دي دا ګروپ ده او بل هم داسې نور چې څه دغه پکې دي هغه د غاړې پټۍ ده څه د جی پي ایس هم پکې ده دغه د ده د جی پي ایس شماره ده نو اشاره هم بلېږي را بلېږي. نو دغه مجاهدین ته الله فتح کې ورکړی او دا په غنیمت کې ورته پاتې شوي دي. نو دغه سامانونه د No, no, no.